Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The Duham Kalum listen Sarma Sidun the Anatomy Mazmuni Yo the Sum Lecture around the Gum. Like a Seranga Chimunga Kalbi VI system Shurukale de Nan Hamza Mung Lecture Hard Kedeche. As Lecture the Moket, the Sumra Sales Dairy Surface Suna de Juruk Sector Namubasco. Pala Hard Chikum de Dayo Mujof Sartomande and Jeff Dara Kivity Dairy. مخروط شکل لري او په میډل میډیا سټینوم کې د دې موقعیت دی دغه عضو یا هر چې کوم د موږ مخکې هم ولوستل چې دا د پیری کارډیوم په واسطه پوښل شوی ده او هغه د فایبروس سیروس ممبرین یعنی فایبروس او سیروس برخ نه تشکیل شوی وه د عضویت مختلفو برخو ته دغه زړه وینه پم کوي تر څو د هغوی غذایي ضرورت پوره کړي د قلب یا د هارت یونانی نوم هغه کاردیا ده کاردیا او لاتینی نوم یې کور دی یعنی کور هم زړه ته ویل کېږي دا په لاتین کې ورته وایي او په یونانی کې ورته کاردیا ویل کېږي هارت انګلیسي نوم دی راځو د قلب یا د هارتس هغه سپیسیفیک لوکیشن ته چې دا خاص په کوم ځای کې موقعیت لري په میډل میډیاسټروم کې مګر په میډل میډیاسټروم کې څنګه موقعیت لري قلب یا زړه په میډل میډیاسټروم کې د سټرنوم د باډي او د ریبس یا د کوستا د غضروفي برخو شاته په مایل ډول داسې موقعیت لري چې یو پر درې برخه د میډلاین دا میډلاین دی یو پر درې برخه د میډ لاین ښي طرف ته او دوه پر درې د میډ لاین چپ طرف ته موقعیت لري یعنی دا معنا چې قلب په میډل میډیاسټروم کې د سټرنوم د هډوکي د باډي شاته د ریبز د ریبز د کوستا د دې شاته په مایل ډول باندې داسې آبلیک ډول باندې داسې موقعیت لري چې یو پر درې د میډ لاین نه ښي طرف ته او دوه پر درې د میډ لاین نه چپ طرف ته واقع ده د قلب اندازه دا هر د دې اندازه چې کوم ده هغه په نارینه وو کې 300 ګرامه ده او په ښځینه وو کې 250 ګرامه وزن لري د دې سایز چې کوم ده 9 سانتی متر او 12 سانتی متر ده یعنی دا چې اوږدواله 12 سانتی متر ده او وړته چې کوم ده هغه 9 سانتی متر ده د زړه ساختمان تر ازو او د دې خارجي منظرې ته یا اکسټرنل فیچر خپل زړه یا د قلب جدار چې کوم دی وال دغه د یو زخمي عضلې طبقې څخه چې دته مایوکارډیوم ویل کېږي د دې نه تشکیل شوی دی یعنی زړه خپل د یو زخمي عضلې طبقې څخه ځکه عضلاتو کې موږ لوستی چې یو کاردیاک مسل هم موږ ویلی دی سموت مسل شو سکلیټل مسل شو دا موږ ویلی دی نو کاردیاک مسل هغه عضله ده چې هغې څخه قلب تشکیل شوی دی دغه یو زخمه عضلي طبقه ده چې دې ته موږ څه شی وایو مایوکارډیوم وایو دې ته موږ څه شی وایو مایوکارډیوم دی چې زړه دې تشکیل شوی دی دغه مایوکارډیوم د بهر نه د اپیکارډیوم اپیکارډیوم تاسو اوس پیژنئ چې اپیکارډیوم د پیریکارډیوم کومه برخه ده موږ لوستی وو چې پیریکارډیوم دوه برخې لري یو ویسرل بل پیریټل هغه ویسرل ته بیا څه شی ویل کېږي دا موږ ټول لوستی وو دا مایوکارډیوم خارجن دلته د اپیکارډیوم په واسطه پوښل شوی دی مګر داخل کې دې ځای کې د اندوکارډیوم په واسطه پوښل شوی دی زړه سلور اجواف لري یا سلور کیویټی لري دا غینه دوه اټریومونه دي او دوه وینټریکل دي دا یو اټریوم شو دا بل اټریوم شو دا یو وینټریکل دي دا بل وینټریکل دي دا ساختمانونه دا تفصیل سره لوسته وایو دا والونه دي والونه د زړه یو وال دا دي دا د زړه بل وال دي دا د زړه بل وال دي ا دا د زړه بلوال دی یعنی په ځل کې سلور والونه دي دوه جوړې دي چې نه په تفصیل یادونه کوو فقط په دې شکل کې موږ دا و پیژندل چې دا والونه دي او زړه سلور اجواف لري یا سلور څه شی لري جوفونه یا کیویټی لري دواړه اټریوم یو د بل څخه د انټرل اټریل سپټوم په واسطه
او دواړه وینټریکلې یا بوتینات یو دی بل څخه د انټر وینټریکولر سپټوم، یعنی دلته د دین لاندې دا پلمونری ټرنګ دی، ادا ایورټا د دین لاندې د دې په واسطه پټ شوی دی. هغې ته مونږ کوم سپټوم وایو چې دغه اټریوم او دا اټریوم دا یو بل نه جدا کړي، هغې ته انټر اټریل سپټوم، انټر اټریل سپټوم. یعنی اټریوم چې کوم دی دا د انټر اټریل سپټوم په واسطه جدا شوی دی، او وینټریکل چې کوم دی دا د انټر وینټریکولر سپټوم په واسطه جدا شوی دی. چې مونږ په واضح ډول باندې دلته انټر وینټریکولر سپټوم یعنی د دواړو وینټریکلونو ترمنځ سپټوم لیدلی شو. خپله بوتینی یا دغه انټر وینټریکولر سپټوم د دې د ښکتنۍ برخه چې کوم ده، د دې ښکتنۍ برخه دا تک د زخیمه ده، تاسو هم کتلی شئ، او د مسکولر فایبر نه تشکیل شوې ده. مګر د دې پورتنۍ برخه چې کوم ده هغه نازکه ده او غشایي ده. پورتنۍ برخه چې مونږ ویلې دا نازکه هم ده، غشایي هم ده، یعنی ممبرینوس ده، د اټری وینټریکولر والونو اټریو وینټریکولر والونو د فیبروز رنګ سره نښتې ده. اوس چې اټریو وینټریکولر وال څه شی دی، او بیا په اټریو وینټریکولر وال کې فیبروز رنګ څه شی دی، دا د دې لیکچر درس نه دی، دا په راتلونکي لیکچر کې مونږ وایو. خو تاسو سره باید دا نظر موجود وي چې د انټر وینټریکولر سپټوم ښکتنۍ برخه زخیمه ده، د مسکولر فایبر نه تشکیل شوې ده، پورتنۍ برخه یې نازکه ده، ممبرونوس یا غشایي ده، د اټری وینټریکولر والونو د فیبروز رنګ سره نښتې ده. فقط دومره چې یاد شي، بیا به تاسو وروسته په دې وپوهېږئ چې اټری وینټریکولر وال څه شی دی او فیبروز رنګ څه شی دی. د زړه دواړه اټریوم چې کوم دي، یعنی رایټ او لیفټ اټریوم، دا دواړه د وینټریکلو په سوپیریو پوسټیریر کې موقعیت لري. اټریوم آر لوکیټډ سوپیریو پوسټیریر آف وینټریکل، یعنی د دې وینټریکلو په سوپیریو پوسټیریر کې یا په علوي خلفي کې څه شی موقعیت لري؟ اټریومونه. د زړه اټریوم له بوتیناتو څخه یا د وینټریکلو څخه، دا اټریوم دواړه له دې وینټریکلو څخه د اټری وینټریکولر ګروپ په واسطه جلا شوي دي. دا اټری وینټریکولر ګروپ د لیفټ سایډ ته دی، دلته رایټ سایډ ته دی. یعنی ګورې پورته به څه شی موقعیت لري، دا چې کوم دی دلته یو اټریوم دی، دلته بل اټریوم دی، دلته به یو وینټریکل وي، دلته به بل وینټریکل وي. د دې دواړه د زړه دواړه وینټریکل د دواړه اټریومونه د دواړو وینټریکلونه د اټری وینټریکولر ګروپ، یعنی اټری وینټریکولر دا معنی چې د اټریوم او د وینټریکول ترمنځ یو میزابه، د دې په واسطه د دواړو ترمنځ یو میزابه شته دی، چې دغه میزابه چیرته موقعیت لري؟ دا د قلب په سطحه باندې موقعیت لري. او دغه میزابه څنګه شکل لري؟ سرکولر شکل لري، یعنی حلقوي، داسې ګر چاپیر د زړه نه څنګه شوې ده، داسې تاو شوې ده. دا میزابه شاته هم تللی، داسې داسې راتاو شوې ده. دې ته اټری وینټریکولر ګروپ مونږ وایو. د زړه په انټیریر سرفیس کې په دې میزابه کې اسینډینګ ایورټا او پلمونری ټرنک دا پکې څنګه شوی دی؟ راوختی دی. یعنی په اټری وینټریکولر ګروف کې، مګر د قلب په کومه سطح کې؟ په انټیریر کې. اسینډینګ ایورټا دی او پلمونری ټرنک دا راوختی دی. دواړه اټریوم د اټریل د انټر اټریل ګروپ واسطه یو بل نه جلا شوي دي. یعنی دې ته مونږ وایو انټر اټریل ګروپ. ګورئ انټر اټریل دا معنی چې دوی دواړو اټریومونو ترمنځ ګروپ، دا ګروپ په خارج کې موقعیت لري، د قلب په سطحه بیرونی سطحه باندې دی. دې ته وایو انټر اټریل ګروپ، چې دواړه اټریومونه، دا یو اټریوم دی، دا بل اټریوم دی، دواړه اټریومونه څنګه کړي دي؟ جلا کړي دي. او همداراز دواړه بوتینات یا وینټریکلې دا هم د انټر وینټریکولر ګروپ په واسطه جلا شوي دي. دې ته بیا موږ انټر وینټریکولر ګروپ وایي. دا یو وینټریکل شو، دا بل وینټریکل شو. په خارج په داخل کې چې کوم موږ سپټوم لوسته ګوري، دا سپټوم دی په داخل کې دی، دلته به انټر اټریل او دلته انټر وینټریکولر. مګر په خارج کې هم چې جدا شوي وي،
هغه ته بیا انټر اټریل او انټر وینټریکولر ګروف مونږ وایو. او مګر دوار هغه ګروف چې دواړه اټریوم د دې دواړو وینټریکولونو نه جلا کوي هغه ته اټریو وینټریکولر ګروف مونږ وایو. د زړه اټریوم چې کوم دی اټریوم یا د دواړه اټریومونه چې کوم دي د زړه په پورتنیو قسمتونو کې یو څه زنموي ساختمان لري چې هغې ته اوریکل ویل کېږي. که تاسو دې شکل ته وګورئ دا د زړه اوریکل دي یا د زړه په ساده اصطلاح کې وایو د زړه غوږونه دي. یعنې د زړه په دواړو اټریومونو د پاسه یو څه ساختمانونه دي زمیموي دې پورې نښتې دي داسې. دا یو اوریکل شو دا بل اوریکل شو دا یو اټریوم شو او دا بل اټریوم دی د پاسه دي. دا لیفټ اټریوم دی او دا رایټ اټریوم دی د پاسه کوم ساختمانونه دي ته موږ څه شی وایو اوریکل وایو. اهرت لرونکی د کومو کومو ساختمانونه دی اهرت لرونکی د اپیکس د سوکی لرونکی دی. یو سوکی لري چې ښکته موقعیت لري یو بیز یو قدم لري چې پورته موقعیت لري. همدارنګه درې سرفیس لري یا تری سرفیس انټیریر سرفیس شو یو سرفیس لیفت سرفیس چپه سطحه یا چپ طرفه چې کوم سطحه ده او بل چې کوم ده انفیریر سرفیس شو. یعنې درې وجهې شوې یو انټیریر انفیریر او لیفت. دا د دې څه شی دي دا د دې وجهې دي یا سطحې دي. څلور بارډر لري لکه شکل کې چې تاسو ته په واضح ډول بارډر ښودل شوي. سوپیریر بارډر دی انفیریر بارډر شو رایټ بارډر شو او دا لیفت بارډر شو. راځو اوس د هارد اپیکس ته یا د قلب سوکی ته چې دا چیرته موقعیت لري په کوم ځای کې ده. د هارد اپیکس یا سوکا چې د کوم وینټریکل په واسطه جوړ شوی ده د لیفت وینټریکل په واسطه جوړ شوی ده. په دې سلایډ کې به تاسو ښه په تفصیل سره کتلی شئ ګورئ دا د هارد اپیکس دی او د کوم وینټریکل په واسطه جوړ شوی ده زیاته برخه د لیفت وینټریکل په واسطه جوړ شوی ده. د زړه سوکا چې د لیفت وینټریکل په واسطه جوړ شوی ده ښکته انټیریر او لیفت طرف ته تمایل لري. یعنی میلان کم خواته دی ښکته انټیریر او لیفت طرف ته. د زړه سوکه یا اپیکس دا په کوم ځای کې موقعیت لري دا موقعیت ډیر مهم دی. د زړه سوکه په لیفت لیفت ففت انټرکاستل سپیس کې د مید سټرنل لاین څخه درې نیم انچه لیټرل طرف ته د مید کلیویکولر لاین په میډیل خوا کې موقعیت لري. تاسو دې ته وګورئ دا مید سټرنل لاین دی یعنې د سټرنوم په مینس کې داسې رسم شوی دی په مابین کې او دې ته موږ مید کلیویکولر لاین وایو. دا مید کلیویکولر لاین دی یعنې چې د کلیویکل له مابین نه رسمیږي. دا دوه لینونه چې ستاسو زده وي د قلب سوکا یا پیکس موقعیت تاسو یادولی شئ. فرست انټرکاستر سپیس سیکنډ ترډ فورت او دا ففت. موږ اوس وایو چې د زړه سوکا چیرته موقعیت لري په لیفټ دا ښي طرف ګوري انټرکاستر سپیس دا چپ طرف ته دي. په چپ طرف یا لیفټ پنځم انټرکاستل سپیس کې یعنی د دوه پختیو ترمنځ چې کومه مسافه ده په هغه ځای کې په لیټرل طرف کې بیا یادونه تي کومه د قلب ذروه یا سوکه په لیفټ انټرکاستل سپیس کې د مید سټرنل لاین څخه درې نیم انچه لیټرل طرف ته د مید کلیویکولر لاین په میډیل کې موقعیت لري. په یو ژوندي انسان کې چې یو څه لاغر وي په همدې ناحیه کې موږ د قلب د ذروې نبضان دلته تاسو لیدلی شئ
رازو دی هرد بیس تا یا قاعده تا من رازو قاعده مطالعه کوم قاعده چکم دا قاعده په حقیقت کې دی قلب پوستیریر سرفیس جوړوي منگ اویل مخی چه قلب خپلا دری سرفیس لری یو انتیریر بل انفیریر او بل لیفت خدا قاعده اصل که چکم منگ بیز اویلی بیز پا حقیقت که دی قلب پوستیریر سرفیس جوڑوی او دی بیز زیاتر برخه دی لیفت اتریوم او کومه برخه دی رایت اټریوم په واسطه جوړه شوې ده یعنی کبلی زمونږ مطالعه کو هم دی رایت اټریوم په واسطه جوړه شوې ده او هم دی لیفت خو زیاته برخه دی لیفت اټریوم او کومه برخه دی رایت اټریوم په واسطه جوړه شوې ده دی هارت په بیس کې د پلمونری وینز سلور سوري چې لیفت اټریوم ته خلاصیږي او همدارنګ د سوپیریر وینه کاوا او انفیر وینه کاوا سوري چې خی د دهلیز ته خلاصیږي موجود دي تاسو د شکل ته وګورئ دا لیفت پلمونری آرټری ده دا زړه نه وتی ده دا اسینډینګ اورټا ده دا هم زړه نه وتی ده آرکف اورټا ده یعنی آرټری هغه وزل دی چې د زړه څخه خارجیږي دا وینز دي تاسو وګورئ دا وینز دی پلمون لیفت پلمونری وین دو چپ پلمونری وین دی دوه ښي دي چې وینه د سږو څخه راوړي زړه ته خو د زړه کومې برخې ته راوړي لیفت اټریوم ته راوړي دا سوپیریر وینه کاوه دی دا انفیریر وینه کاوه دی سوپیریر وینه کاوه د زړه ټوله ډی اکسیجنیټډ وینه د اپر لیم نه هډ نه د دې نه راوړي رایټ اټریوم ته او انفیریر وینا کاوا ڈی اکسیجنیٹڈ وینا دی لوور لیمنا ابڈامن نا دارا اوڑی دی زلو کم اٹریوم تا رائٹ اٹریوم تا لگا پتے شکل کے تاسو کتلے شی دا سلور پلمونری وینز دی گوری تاسو تماویل دا دی زلو بیس دی بیس کے منگویل چی سلور سوری دی آگا دیسا شی لپار دی دغه سلور سوري چې کوم دي پلمونري وینز دغه سلور سوري دي یو دوه شو درې سلور دا په لیفت اټریوم کې خلاصي دا د کوم دي راغلي دا دوه د رایټ نه راغلي دي او دوه د لیفت لنګ نه راغلي سګونه دوه د ښي سګینه دوه د چپ سګینه راغلي دي دوه نور سوري چې په دې زړه په بیس کې موقعیت لري هغه یو د سوپیریر وینه کاوه دی او د انفیریر وینه کاوه دی دا په کوم ځای کې خلاصیږي یا په کوم ځای کې موجود دي دا د زړه بیا په رایټ اټریوم کې دي مګر دا سلور په کوم اټریوم کې و په لیفت اټریوم کې موجود و نو سوپیریر وینه کاوه ګوري د پورته ځای څخه یعنې هډ او اپر لیم نه ډی اکسیجنیټډ وینه راوړي او انفیریر وینه کاوه د لوور لیم نه ډی اکسیجنیټډ وینه راوړي د زړه کوم دغه ته اټریوم ته رایټ اټریوم ته راوړي د رایټ اټریوم نه بیا د ټرایکسپیډ وال په واسطه رایټ وینټریکل ته راځي د رایټ وینټریکل نه بیا پلمونری وال په واسطه پلمونری ټرنګ ته پلمونری آرټری ته بالاخره لنګس ته سرکولیشن خپل کوي چې تیر لیکچر کې موږ دا لوستی دی بیز موږ وایو د قلب قاعده د ملاستي په حالت کې د پنځمی توراسیک ورتبرا څخه تر اتمی توراسیک ورتبرا برابر قرار لري یعنی د پنځمې نه تر اتمې پورې کله چې په کوم حالت کې یو شخص د ملاسي په حالت کې وي د پنځمې نه تر اتمې توراسیک ورتبرا پورې دا د دې په برابر باندې موقعیت لري او د ولاړ په حالت کې یو ورتبرا ښکته موقعیت نیسي د زړه دا برخه د ورتبرا کالم څخه د لاندې ساختمانونو په واسطه جدا شوې ده یعنی بیز یو د پیریکارډیوم په واسطه جدا شوې ده بل رایټ پلمونری وینز دي دریم ایزوپیګوس مری ده او څلورم ایورټا ده یعنی دغه څلور ساختمانونه چې ما یاد کړل دا د قلب بیز
لویرتبرل کالم نه څه شی کوي جدا کوي. راځو بارډرو ته، د زړه بارډرو ته راځو چې په دې شکل کې ښه په وضاحت باندې تاسو لیدلی شئ. یو سپیریر بارډر دی، انفیریر دی، لیفت بارډر دی او رایټ بارډر دی. سپیریر بارډر چې یو څه په کمه اندازه مایل موقعیت یا ابلیک لوکیشن لري، او سپیریر بارډر زیاته برخه د لیفت وینټریکل، بخنه والم د لیفت اټریوم، او کمه برخه د رایټ اټریوم په واسطه جوړه شوې ده. دا سپیریر بارډر دی، یو څه په کمه اندازه باندې داسې ابلیک موقعیت لري، زیاته برخه د لیفت اټریوم او کمه برخه د رایټ اټریوم په واسطه جوړه شوې ده. انفیریر بارډر دا تقریبا کوم شکل لري؟ افقي شکل لري. دا بارډر چې اصلا د رایټ وینټریکل په واسطه جوړ شوی دی، او ډیره کمه برخه د زړه د اپیکس ته نږدې د لیفت وینټریکل په واسطه جوړه شوې ده. یعنې د انفیریر بارډر کې زیاته برخه چې جوړوي رایټ وینټریکل ده، او ډیره کمه برخه چې هغه د زړه اپیکس د لیفت وینټریکل په واسطه جوړه شوې ده. د زړه لیفت بارډر، لیفت بارډر دا د یو منحني مایل خط په شکل موقعیت لري، لکه یو منحني شکل، منحني خط، او د دې زیاتره برخه د لیفت وینټریکل په واسطه جوړ شوې. تاسو ګورئ دا ټول لیفت وینټریکل دی، لیفت اټریوم دلته دی، دا ټول لیفت وینټریکل دی. د لیفت وینټریکل په واسطه څنګه شوې ده؟ جوړ شوې ده، او ډیره کمه برخه د لیفت اټریوم د اوریکل په واسطه. دا کوم ساختمان دی؟ اوریکل دی، کندکه. دا د چپ اوزین دی یا چپ اټریوم دی؟ دا د چپ اټریوم د پاسه زمینوي ساختمان څه شی دی؟ اوریکل دی. یو دا لیفت اوریکل دی او رایټ اوریکل دی. نو لیفت بارډر زیاته برخه د لیفت وینټریکل او کمه برخه د لیفت اوریکل په واسطه جوړه شوې ده. د زړه رایټ بارډر، رایټ بارډر نسبتا داسې ورټیکل دی یا عمودي دی، او د رایټ اټریوم په واسطه جوړ شوی دی دا رایټ بارډر. راځو د زړه سرفیسونو ته. درې سرفیس لري. انټیریر سرفیس ته موږ کوم سرفیس وایو؟ سټرنو کوسټل سرفیس. وګورئ د سټرنوم او د ریبس خواته متوجه دی، نو ځکه دې سرفیس ته موږ څه شی وایو؟ سټرنو کوسټل سرفیس. انفیریر سرفیس، په انفیریر کې ډیافرام دی، نو د هغې په اساس باندې نوم هم ورته ایښودل شوی دی چې هغې ته وایو ډیافرامیتک سرفیس. انفیریر سرفیس ته کوم سرفیس وایي؟ ډیافرامیتک. انټیریر ته سټرنو کاسټل سرفیس. او بل سرفیس چې کوم دی هغه لیفت سرفیس دی، یا د زړه چپه وجه ده. انټیریر سرفیس زیاتره برخه د رایټ اټریوم او د رایټ وینټریکل په واسطه جوړه شوې ده. د انټیریر سرفیس دی زیاته برخه رایټ اټریوم ده او رایټ وینټریکل دی، او کومه برخه د لیفت اوریکل دا لیفت اوریکل دی او د لیفت اټریوم په واسطه جوړ شوې ده. انفیریر سرفیس د ډیافرام د مرکزی وتري برخې له پاسه قرار لري، چې دوه پر درې برخې د لیفت وینټریکل او یو پر درې برخې د رایټ وینټریکل په واسطه جوړ شوې ده. لیفت سرفیس چې کوم دی اچھا په وجه دا زیاتره د لیفت وینټریکل په واسطه، او ډیره کمه برخه دلته د لیفت اوریکل په واسطه جوړه شوې ده.